نمبر 1، ما يوازى بريك دا. Give me a break. Give me a break. تسانغي يا سانغي. How is it going? How is it going? زدير ستلايما. I am worn out. زه بخنه غوالم. I apologize. چکله پاریش یا لیاشی ماتا میسج وکا. Text me when you get free. دا یوازې وکړه. Do it by yourself. He is not picking up. هغه جواب نه ورکوي، لکه تلیفون ته جواب نه ورکوي، تلیفون نه جګوي. He is not picking up. هغه جواب نه ورکوي. زه میسج لیږلی سم ورته. Can I take a message? ته ډیر ښایسته یې یا ښکلی یې. You are so beautiful. زه ډوډۍ خورمه یا ډوډۍ خوړلو باندې لګیا یم. I am having meal. ما ته خوب راځي یا زه خوبولی یم. I am sleepy. دا راز در سره وساته. Keep it secret. تو دومره ولې په غوسه یې. Why are you so angry? زه دلته یم. I am here. ډارېږم یا ویرېږم، زه له تا سره یم. Don't scare, I am with you. خاموش اوسه یا غلی اوسه. Keep quiet. هغه ډیر لیونی ده. He is very crazy. دا ستا غلطی نه ده یا دا ستا ګناه نه ده. It is not your fault. ما در جکړه یا ما در پور تکړه. Pull me up. مهرباني وکړه لږ صبر وکړه. یا کله چې چاته ټلیفون کوي نو بل نفر ته وایي چې لږ صبر وکړه، زه ټلیفون ورته کوم. Please hang on. لږ صبر وکړه یا په اړیکه کې اوسه. هوا ورځ په ورځ سړیږي یا یخ کیږي. The weather is getting cold day by day. The English to Pashto learning course
ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې وو. هیله ده چې یو څه ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ، نو مهرباني وکړئ زمونږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ، او تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زمونږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه، نیوکه یا پیشنهاد لرئ، نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم، تر هغې په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.